نغک د یار شته او نه ذکر د لالی پاتې دی. خدای خبرې کړې د زړه کور مې خالی پاتې دی. او هغه خبره چې تر اوسه مې په خوله نه راځي هغه ارمان دی چې مې اوس هم په زړګي پاتې دی. او دا ته چې لاړې نو حالات د خار بدل غوندې شو، نه مازیګر ښه دی نه خوند ماښامي پاتې دی. او زراره هر څوک رواج داسې تړلی یم، خو خیال مې همغسې لوفر دی او باغی پاتې دی.